بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې د ما روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او زموږ د خبرونې نننې موضوع ده د حاکم حقوق او مسؤلیت خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په استودیو کې قدر من ملمده د پوهنتون استاد ډاکټر محمد یوسف الکوزه صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو تاسو هم کولای شئ همدا شی به د خبرونی سره اړیکه ونیسئ او د خپل پوښتنو ځوابونه له قدرمن ډاکټر صاحب څخه ترلاسه کړئ شکر ډاکټر صاحب خره غلاس ټیم سټډی مو شهر کله راشي مننه تشکر موافق اوسئ ډاکټر صاحب زموږ نننې موضوع د حاکم حقوق او مسؤلیت ځانګړې شوی په بلا بیلو برخه به خبرې کوو خو په سر کې په دې رڼا واچو چې حاکم د شریعت لمخه چاته ویل کی بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ده شمشات نړیوال تلویزیون مشرتابه ګران سیرت صاحب او د هیواد کې دننه او هیواد نه بهر درنو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام لکه څنګه چې دا یو ډیر مهم موضوع ده حاکم او به د حاکم مسؤلیتونه نو تاسو پښتنه وکړول حاکم چاته وي په شریعت اسلامي کې البته دا یو اسلامي نوم دی ته حاکم مشرتابه ولس مشر رئیس جمهور امام لکه د آیت نو ته امام امر راځي او اولي الامر منکم bale هغه څوک تاسو امیر تاسو امام نو د نمونه او القاب دي د حاکم bale نو په شریعت اسلامي کې هر هغه شخص هرغه چاته ولکې چې د مسلمانانو د کارونو تنظیم کوي مسلمانانو د ریاست چارې ورسپارل شوې او د په خطوګه په اسلامي احکاماتو هغه را کنټرولوي او د هغه تنظیم کوي دته حاکم ملګری مننه اوس په دې برخه ترې شو چې شریعت کوم صفات په ګوته کړی چې دا صفات باید په حاکم کې وي ډېر ښه ضرور هر سوګنشي کولای د مسلمانانو البته موږ د موضوع مسلمانانو سوګنشي کولای چې د مسلمانانو حاکم شي کافر هیڅ کله نشي کولای د مسلمانانو حاکم وي ضرور اول شرط د حاکم لپاره مسلمان بودن مسلمان مسلمان باید وي د مسلمان وي دلیل د آیت نه ده یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول لئلا تلابوا منی لاغد رسول الله بمنی واولی الامر منکم علما کرام منکم لم دی مسلمانان کتا سو باندې تو حاکم کیگی پاچا کیگی امام در باندې د بد مسلمان وی bale نو لدغه دویم حاکم امام پاچا د بد سړی وی مرد بودن د ضرور شرط ده د نو نسما سپاره کی آیت راځي چې ویل کیږي سلیمان علیه السلام ټول دنیا باندې پچای دل دل سلور پچان موږ لرو چې هغه دوه مسلمانان دوه غیر مسلم مرتبه شو چې مسلمانانو کې یو سلیمان علیه السلام د په پیرانو په انسانانو په پرندګانو په ټول باندې هغه دل دل په سلطنت او پچای دل دل نو د یو ځل خپل حاضری اخیستله او د دی پرندګانو حاضری اخیستله چې ګوري د یک مولا هدهد نشته نو وی چې مالي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين سشيز ما پسترګو سشيوي دي او کاغه خپل هدهد غایب ده به اوسو هغه اعلان کړ عذابونه او تویا د متوجي کول د خپل کاته چې باید حاضر وسی لو عذبنه عذابا شديدا سخ عذاب ورکم چې د کله را حاضر او لا اصبحنه يبيخي حلالكم او لا ياتيني بسلطان مبين يا بده ما ته یو دسه دلیل وړي چې ما قانې کړی شي به په فریدم ویدی وسیګی دي دغه د ملاحظه درغه او دی وچی اني وجدتم امراه اني وجدتم امراه اي سليمان عليه السلام تخو دعوه دی پچاهی تک خو ما یو خزه ولیدله حالان کې د مسلمانانو موږ ته دسه تربیره کړ شوی د حاکم صفت د پچا صفت سلطان صفت ولسمش صفت دا اخر سړی خودل شوی دی اني وجدتم امراه ما یو خزه ولیدله چې هغه پچا وا تملکهم ټول ملکیت ورسره دا امارت عظما ورسره صلاحت ورسره نو په دې دلیل باندې سليمان السلام هغه پرې خو د ویلي سامه نو موږ نه باید کتاب ورکړه دغه هم دلیل کې دی شي چې
پاچا سلطان حاکم دا به څه وي؟ سړی وي. بل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته حدیث راوړ چې لن یفلح قوم ولو امرهم الى امرأة. هیڅکله د کامیابۍ تمه هغه قوم نه مه کوئ د چا حاکم، د چا پاچا، د چا امام چې ښځه وي. نو دویم دلیل مونږ دا وایو چې پاچا دویم صفت د حاکم دا مونږ دا وایو چې پاچا به څه وي؟ سړی وي، نارینه وي. بل دی به عاقل وي، لیونی او جنون شدید ولا نشي کولی په مسلمانانو باندې څنګه حکومت وکړی شي. دی باندې هم حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای رفع القلم عن ثلاث. دی ملائکو یعنی بیخی د دا شیان نه لیکل کیږي هر هغه سړی چې د هغه وي د جنون وي، مریض وي. نو باید دا به څنګه وي؟ ضرور هغه وي عاقل وي او په د مسلمانانو د خپل رعایت په هغه باندې په مصلحت باندې پوه سي. بلې، نو عاقل سړی کوی شي صفت عاقلیت دا صفت د حاکم لپاره چې دی باید پاچا وي په مسلمانانو باندې. بل صفت د بل صفت تمرزو ډاکټر صاحب زواړی کلرو له ایران ناخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مو ویته یو پختنه غواړم وکړه. مهرباني. یعنی چې څوک که زده مونږ قضا کړي او بل پختنه مې دانې ځینې خلک زفت د زنا څخه یې دا څومره ګناه لري؟ سمه ده. خبرونه ګوره ډاکټر صاحب راسره په دې اړه معلومات درکړي. اتلو د حاکم صفات باندې خبرې کولې. صفات نو بل عاقل، عاقل مونږ ویلي. بل دی به سړی آزاد وي، غلام نشي کولای د مسلمانانو پاچا وي. بل صفت د حاکم یا د امام یا د سلطان دا چې دی باید بالغ وي. پامغه حدیث رفع القلم عن ثلاث حتى عن الصغير حتى يبلغ. تر څو چې سړی بالغ شوی نه وي د ملائک اده کم اغه نه لیکي. نو څنګه چې ملائکو ته مسؤول نه ده نو مسلمانانو ته هم مسؤول نه ده. تر څو دی غوي مونږ اول کین بس تعریف کړه د مسلمانانو د ادارې تنظیم وکړي شي. نو صغیر نشي کولای د مسلمانانو د ادارې تنظیم وکړي شي. دا ضرور صفات دي چې باید یو حاکم او امام باید ولري بیا غنه بد مسلمانانو امر کړي شي. دا خو یو حاکم شو په ټولو صفاتو او په شرایطو برابر دی او راغه حاکم شو په مسلمانانو. اوس راځو د حاکم حقوق ته. په مسلمانانو حقوق څه دي؟ یو حاکم په مسلمانانو په خپل رعیت باندې څه حقونه لري؟ اول حاکم مسلمانان خپل رعیت باید خپل حاکم ته خپل ولس ته نصيحت حق لري. حاکم نشي کولای بعضو مصلحتونو کې او حتی یو کس هم نشي کولای خپل مصلحتونو کې سر ته ورسیږي. نو مسلمانانو باندې لازم دي هغه ته نصيحت وکي. بنا په مغه حدیث باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الدين النصيحة قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم ولأئمة المسلمين. فمسلمانانو باندي دا فرض دي دا حق دي دي امام لخوانا جدتا بعد نصيحة وكليشي. البته په کوم کارونو کې چې د سم روان نوي او دا ضرور طبيعتي خبره ده چې یو کس نشي کولای خپل هدف ته پوره ورسیږي، بلکې حق دې حاکم په خلکو باندې چې دته نصيحت وکړي. دویم همکاري او نیک مشوره ورکول. سیدا لکالت رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې لا طاعه الا في المعروف. دې حاکم طاعت نشته مگر په معروف کارونو کې. حاکم بداس یو امر کو مثال فرض وي چې دنن نه بعد د جمعې منز مکوي. دا د یو مشوره ده چې غیر اسلامي مشوره ده، غیر اسلامي امر ده. دې امر کې مسلمانان هیڅ څنګه نه دي مطلب ملامت نه دي چې د حاکم خبره ونه مني، بلکې مسلمانان او رعیت به ورزي چې دا مشوره دا امر ستا په زینه ده، بلکې دا به نیکی مشورې او هغه بور کوي. د خلکو درم د حاکم حق په خلکو باندې. خلق به دي توادار کوي، خصوصا خصوصا د حرج و مرج چې موږ تاسو ورته وي دي شور ماشور وخت کې چې د حاکم تابع شي. بله، د خلکو تابع کول د حاکم اطاعت او امر ده. دا ضرور هغه د مطلب شرط او صفت ده، بلکې حق د حاکم په خلکو باندې چې باید هغه سره لاس ورکی او هغه تر څو قانون ته را جوړ کی د خلکو په مشوره او د خلکو په هغه باندې. مننه ډاکټر صاحب. هم اړی خلرو اړی اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړي. السلام علیکم سردار اکبر زما مبارک دی. ما
فاریاب نه مړی کني ولې دا مهرباني ورور پښتنه کوي ورور پښتنه کوم د دیوان مورن څخه نه دا غواړم چې ته د لیلی کا شنیږي او د دې بیره خارج کې او نه زریږي چې هغه ته طلاق او چې ډیر وخت مشاوې ته شوې دي نو هغه څنګه وکړي چې دغه کاله چا سره کیږي او هغه سره کوم کې او راهنمایي د دوی واده شوه دي او د امریکا کړي دا مثلا او نړۍ خارج کړي هغه سره ارتباط نه لري نه نو واده خو شوه نه واده نه ده شوه تر کوښ ده نه شوه دا جواب قابل شوه سمه ده خبرونه ګوره مولوسه په دې اړه معلومات درکې مخه ته ډاکټر صاحب راځو اوس په خلکو حقوق تراشو د خلکو بیا په حاکم باندې څه حقوق دي د شریعت لمخې کله چې یو حاکم په خلکو باندې راځي یا د رائے له هغه نه یا په زور یا په هغه باندې خلک او دا هم سره خلاص کړ چې هغه خلک به هغه مني اوس د حاکم نه د مسلمانانو او د ریادت د مسولیت ده چې د ټولو اسلامي احکاماتو تنفیذول د خلکو دا په حاکم باندې ضروری او لازمی حق ده چې ټولو احکاماتو تنفیذول د ټولو اسلامي حدودو عملي کول دویم حق دریم د لوی ولارو امنیت نیول دا د رعیت حق ده په حاکم باندې سلورم باید امام حاکم اهلکارته خپل کار اهلکارته وسپاري په مهم پوسټونو باندې خپل خلکو مګکم چې ضرور خلک دي اهل تخصص دي هغه پوسټونو باندې ګمارل دا د خلکو حقوق دي په حاکم باندې یو پښتنه بلا لیکتور صاحب راځو دې ته چې حاکم له خپل خلکو نه ټیکس اخستل شي ټیکس یا زکات د خلکو د حاکم یو دغه حق د خلکو باندې له دوی نه غنیمتونه جمع کول او د زکات جمع کول نو زکات جمع کول لاندې لکه عمر رضی الله عنه د خلک راغل ويا امير المؤمنين يا حاكم سب من نور ملكون تزو قلت المغن خلق تكس بنا ما ساخلي عمر رضي الله عنه امرك كلتي هغوي تاسترات لل تاسو ما غوي ناخلي او مثال ان مغن تكس هم جايز شو نو حاكم امام باچا دا كول شي لخلقنا تكس واخلي دي زكات په حساب باندې ها اوس براشو ته دا چې د حاکمو درایت حقوق او تاسو اشاره وکړه اوس راځو د ډاکټر صاحب چې کوم وخت د غرایت د ملت د حاکم نه سرغړونه کولې شي یعنی شریعت ورته اجازه ورکړي خو پښتنه ده البته دا باید واضح شي چې په اسلامي حکومت کې هیڅ څوک نشي کولای له حاکم نه بغاوت وکړي البته کله چې حاکم باندې مشروط ویلي اسلام لري بالغ ده عاقل ده آزاد ده سړی ده بله نه حدیثونه په مسلم شریف او بخاری شریف کې د سر غلي دي چې کچیرته یو د ډیر پاک حدیث ده ابو ذر رضی الله عنه وی چې اوصاني خليلي ما تخپل دوست د وصیت کړی چې ان اسمع واطيع چې د خپل پاچا خبره ورم او د خپل پاچا فرمان بردل وکم وان اكلوا مالك وضربوا زهرك کله چې دې صفات سره تاوانی پاچا شوه بیام کئ تا مال خوري بیام کتا وهی بس پچو باندې ولاړی پغ باندې لاړی یو اگر ازي حکومت رزي تا وهی تا وڑی باندې کئ دی ته دی بغاوت حق نه لري زمکه دی خلل کیږي او ته دی بغاوت حق نه لري بل حدیث فی من شطک ومکرهک فی عسرک و یسرک کته خوشاله وسی او کته خفو وسی او کله چې دی حاکم امرونه کله چې دی حاکم حاکمیت د اسلام سره مناسب وي د اسلام سره یو شان وي نو ته د بغاوت حق نه لري امام ابن قیم په زاد المعاد خپل کتاب کې لګي سلور حالت د ذکر کوي چې مونږ کولای شو له امام نه بغاوت وکړو سیدا نصيحت دی ورته وکول مونږ نصيحت وکړو ځکه نصيحت د حاکم په مونږ باندې حق ده چې مونږ هغه ته نصيحت وکړو نصرت وکړو سره له دې نه الجنون الشديد د دس له ونه شو چې دی به خکېدو تمه نشته ده بله سید نمبر 1 دویم دا سه د المرض الشدید مریض شو او لاړ بیا د خکېدو هغه نشته د مسلمانانو چاره البته په مخ نشي وړه نو بیا کوي شو د نه بغاوت او په ځای یو بل بغاوت په دې معنی چې د عزل کی بل رئیس وټا کی مسلمانان رعایت دریم د بل ملک سره بندیش
او بیا د اخلاص یدو کوم هغه نه وي بس ملک وي دا عمری دلته بندي په هیڅ څوک دا اخلاص نکړی شي نو بیا مسلمانان رعیت اما مستمع کولی شي دا رئیس عزل پی دا جمهور رئیس عزل شي بل لیست یې غوځی کین سلورم امام ابن قیم رحمه الله وی چې دا داسې ذهاب عقله عقل داسې لاړ شي چې دا تمید مصلحت او د مفسدت و نکړی شي چې زما د رعیت مفسدت پس کېده زما د رعیت مصلحت پس کېده یا خو په خیر باندې نه پیږي روغه مسله ورته راوړي د بلې خواته وړي نو بیا هلته مسلمانان کوی شي البته وروسته د نصیحت نه وروسته د نصرت نه وروسته د ته نیکې مشورې ورکول نه وروسته د سره کومک نه بیا کولی شي مسلمان دا رئیس عزل کړي او په ځای بل مننه لکوده صاحب اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله معراج الدین ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړي السلام علیکم مولوی صاحب جوړه سیاسته نو کلی سیراځینه په چرخینه په تماس کینه ستړی مشلې پاتې دا زما پلار دا مسجد راځي او ځل کار وسی راځم دا کار مې د تر زمن ته ډیر زما کې د بارا کې تیری کی او ما تر دې ځان باندې کو ډیر پلار سره مې کاټه پوت د 10 لار مې ډیر ځا یو دا خبره بل دا سلور باندې زما د بابا غانو درې په وختونو چې دا یو مجرد که پاتې هم نه تا خبره تاریخ یې ست کلو مرتي کله ته به مړ شو واده ما ته نو وکړای ها یو ترور دی یو ترور مواده نه نو کړه باندې او زه خپل هغه طرح ته راغلی یم زه مې ستې دا زما کومه کډیر نه د څور ته وره تر دې نه زی پوره کې داس نه زیات سره خبرې نه زشت وره سوال نو پلاس را دی ولې زشت تر سوالې نو پلار سره دی ولې زشت تر سوالې دې خاطر کې د زما کې دې 12 یو څه دوه سو درې سو روپۍ خبره او دې خبره مو سره دې ځان هغه کومه ولې دا زما کې را تیریږي و څنګه شو تیر شو دې که څنګه وا تیر شو نه دا خپل لار مونه خفه ده وای تا ولې ما سره د څه تور څنګه کې زست خبر دی او که دې تیر نه نه تیر نه نه سم ده خبرونه ګوره ډاکټر صاحب سره دې په ډېر معلومات درکې قدر مون لیدونکو لاند د مل روچیر ته مزه ل خبرونه سره پاتش درنو لیدونکو به هم ستړي مشي ډاکټر صاحب سره راځو ته چې ری حاکم د قانون په تطبیق کې بے وسو په خپل کارونو کې پاتې راغلي وسې نه رسیدي مثال وړاندې ډېر چیلنجونه سره مخامخ وي داسې خلک وي چې د خبره په اثر نه کوي نه منل کیږي په دې کې ملت څومره مسولیت لري راځي ګوره دلته مونږ یو وس د ملت مسولیت تقسیمو یو بغاوت ده یو خپل حق وختل دي bale خلک حق واړي خو حاکمی قانون ته جوړي نشي کولای پاتې راځي په دې کې البته دلته بیان بغاوت ناجایز ده په دغه امام باندې bale خپل حق چې واړي بیرته راځو ما خپل هغه ته شرطونو ته صفاتونو ته مسؤلیتونو ته چې باید حاکم دلته نصيحت وکړي شي الدين النصيحه قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله ولائمه المسلمين وعامتهم نو حق وخته دلته جائز په کومک دی نصيحت هغه ته نیکی مشورې هغه سره لاس ورکول تر څو امدا قانون نافذ کړي شي bale د او نور خلق دې ته سوال تر څو حاکم ته لاس ورکړي او دا قانون نافذ کړي شي البته بغاوت بیا هم دلته ناجایز ده د اسلام له نظر بیا موږ اوس هدف نه دا پادشاه دې حاکم دې رئیس جمهور دې پوړان دې بل مامور قانون په رئیس جمهور نشي تطبیقوله بے وسه ده مثال په دې اړه ملت هم مسولیت لري کنه ملت دلته باید حاکم سره ودیږي ملت دلته باید پاچا سره او کله خپل حاکم لا ونه تړي ملت مجرم ده ملت مجرم ده دلته ځکه الدين ولي ائمه المسلمين وعامتهم دلته د نصرت دی خپل امام تا ونه ک دلته خپل امام ته لاس ور نه ک چې ته امام سره نه
قانون نه عملي کوي شي څوک او نه پلي کوي شي. مننه ډاکټر صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خوشحال اوسئ، ته هم ستړی مه شروع را مهرباني پوښتنه وکړئ. حضرت الله من دې شهزاد نه مې اړیکه ورته مې چې زما دې تاسو نه ورته پوښتنه وکړه. کله یو سړی په مانځه باندې ولاړ نو دې وخت کې یو دم یو ځکه وظیفه ده، یو دم غږ کېږي، یو رئیس غږ کوي، نو دغه لمونځ پاتې کېږي بېرته دې رئیس ته ورځي چې بېرته وشي دغه لمونځ، یا دوه رکاته شوي بېرته سره کوي، یا هغه دوه رکاته ترېنه پاتې شي بس منډه کوي پوه شي دوه رکاته کړي غږ ورته وکړي، نو دغه دوه رکاته پاتې شي دوه شوي ور منډه کوو پوه شي دا څنګه دی لمونځ. سمه ده، خبرونه ګوره ډاکټر صاحب په دې اړه معلومات درکړي. یوه پوښتنه بله ډاکټر صاحب، چې یو مشکل هم شته زموږ په ټولنه کې هم شته او کېدای شي نورو ټولنو کې هم دغه مشکل وي. یو چا د خپل حاکم سره، هغه تر ولسواله را ونیسه او تر جمهوره پورې راځه، خپل حاکم سره په شخصي ګټو باندې لانجه وي، شخصي ګټې د په خطره کې وي، توهینوي یې، تحقیروي یې، دروغ ورپسې وایي، بدناموي یې، او دا خپل حق ګڼي، لکه په یو ټولنه کې چې یو تر یو اپوزیسیون چې وي د حاکم په وړاندې یو اپوزیسیون هم ځان حسابوي او دا خپل حق ګڼي، کوشش کوي چې داسې شیان راجمع کړي تر څو حاکم پادشاه ملت ته ناکام وښيي. هغه که دروغ ځان سره راجمع کړي، که رښتیا راجمع کړي، خو د ده کوشش دی چې خپل ځان کامیاب او مقابل جانب حاکم ناکام وخی. شریعت داسې اعمال ته اجازه ورکوي؟ البته نه، هیڅ کله نه. په اسلامي حکومت کې بار بار د اسلامي خبر راکو، ځکه اسلامي حکومت بحث کوو. صحیح ده، بله. په اسلامي حکومت کې د حاکم احترام دا هم یو حق ده، د حاکم په هغه باندې رعایت باندې. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مختلف حدیثونه هم داسې راوړي. یو حدیث الفاظ دا دي: و ان کان مجدع الاطراف، که ستاسو حاکم رښتینی هم یو عضو نه وي، دا خو ته دی پهله ځانه جوړې چې یاره دا داسې ده، توهین او سپکاوی کوي. که رښتیا هم همداسې وي، عضو نه وي، یا البته علما کرام مجدع الاطراف پوزه نه وي، بیا هم په تا باندې اسمع و اطیع، د ده به فرمان برداری کوي، د ده به خبر راوړي. نو دلته تا د حاکم اسلامي حکومت وایي، اسلام دغه وایي، شریعت دا وایي چې دلته تا د حاکم پوره احترام ونه کړه، ګناه دې وکړه، ګناه کې راځي. اګه د شخصي ګټو لپاره وي او که د عمومي یا د خلکو لپاره هم ته ورسره کېږي. بل حدیث دی: کأن رأسه زبیبه، اگر که د ممیز قدر هم د هغه سر وي، یا د هغه اختان داسې ګونځي ګونځي وي لکه ممیز چې داسې ګونځي ګونځي وي، بیا هم په تا باندې دا شخصي ګټه دي، که د بل چا حق را غواړي، بیا هم موږ تاسو ته دا لازمه نه ده چې د حاکم سپکاوی او توهین وکړل شي. البته اسلامي هغه دا چې اوس په اسلامي دولتونو کې، په اسلامي حکومتونو کې چې اوس کوم اپوزیسیونونه جوړ دي، څه فکر کوئ؟ دوی دوی ښکاره خبره چې د شریعت خلاف کوي. نو ضرور د شریعت خلاف، ځکه د حاکم یو حق په مسؤلیت په رعایت او مسلمانانو باندې دا ده چې د هغه باید احترام وکړی شي. هر څوک چې د باندې سپکاوی، د ده توهین کوي، اسلامي آداب، اسلامي تربیه البته دا نه ده. خو کېدای شي اپوزیسیون دا دلیل هم راوړي په کې ډاکټر صاحب، چې خو همدغه زموږ د نصیحت لاره ده، نو چې موږ ورته نصیحت کوو، کېدای شي دې ټکي نه دې استفاده. نه نه، موږ ته خو اسلام د نصیحت: ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه. دې نصیحت هغه موږ ته ښودلې دي، بله. په کوم قسم ته خپل امام ته، خپل یا عام مسلمین ته، یا بل چا ته څنګه نصیحت وکړي؟ بالحكمه، په داسې یو فن، په داسې یو هنر، په داسې یو چل، حاکمانه، عادلانه، نه البته نه سپکاوی، نه توهین، داسې نصیحت به ورته وکړل شي. اسلام موږ ته روښانه. مننه ډاکټر صاحب، هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. رحمت الله زمو غاوري. سلام علیکم چې راځه تاسو. وعلیکم السلام، ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. سلام خیر دا یو مختلف لرم چې د مسلمان په دغه کې چین باندې مسلمان حکومت کړی دی، په دې کې راځم مول باندې. په چین باندې؟ او دې ته موږ څنګه تشویش شوې دي؟ یو چا راته نن دا څه خبره کوي زمو معلومات ده. سمه ده، خبرونه ګوره. نو په چین کې خو اوس هم ماشاءالله هلته مسلمانان شته، او تقریبا فکر کوم چې پوره کوم ولایت شته مسلمانان پکې دي. راځو ډاکټر صاحب، د لیدونکو پوښتنې ته شیر افغان له ایران نه اړیکه نیولې وه، او پوښتنه دا وه: قصدن لمونځ قضا کول یا لمونځ نه کول څومره جرم دی؟
او حدیث شریف کې راځي لمونځ نه کول لکه رسول الله صلی الله علیه یو جماعت نیول دی بل لمونځ نه کول. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم پر جماعت باندې ډیر سخت وعید بیان کړی چې وای یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر ته مخکې شو او ګوري چې د کلی ځوانان یا څه بازي ټولګې نشته د پمانځ کې وای رزلم غواړي ای ابوبکر رضی الله عنه چې تاره مخکې کوم هغه ته محراب ته او زه لاړ سم خاشاک لرګي را جمع کوم هغه خلکو کورونه ته چې صرف جماعت ته نه دی راغلی البته صحابه کرام هغه خلکو ټول منځونه کول صرف جماعت ته نه دی راغلی دوی کورونه ته اور واچوم. نو دا خو لا لرې خبر ده څوک چې قصدا لمونځ نه کوي د اسلام یو بنا ده د دې ترک کوي. نو یو مونږ ارکان لرو او یو مونږ عناصر لرو. ارکان داسې مونږ تعریفو هر هغه شی چې د دې په نه موجودیت کې هغه شی موجودیږي نه. مثال ارکان رکنیت دا لازم هغه ده مطلب که څوک لمونځ نه کوي حتی د اسلام نه پریوزي. او صحابه کرام دا ویلي وای مونږ هیڅ چا ته کافر نه ویلي مګر هر هغه شخص چې لمونځ په قصدن باندې پریښوده تارک الصلاه. نور په هیڅ عمل باندې مونږ چا ته کافر نه ویلي مګر تارک الصلاه عمدن د ته مونږ کافر نه ویلي. له ایمان نه خلاصیږي البته قصدن. مننه ډاکټر صاحب. هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. نو لازم موږ غوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مې شیخ پرونی ته مهرباني پښتنه وکړي. ان الله مې د ماته کوله. مهرباني پښتنه وکړي. اره هغه چې ما پښتنه ده چې موږ دا ودینم ودینم له روا د ځای نه لري لار نه موږ دې دې هغه د فرمایا چې کون حق دې ته پاتې شول دې دا مو پوي چې څه موږ ته پاتې راځي دې نه دې ته ځه د ولوار یا دې ځه ګوډه چې کومه څه سره کوي موږ حق نو تارم وکونه مو مثلا د نور نغدي تاکي مې زمکم دایسي اندازه ورونه څنګه کوي. سماله دا پښتنه د ډیرو لیدونکو سره شته استاد زینولا پښتنه چې و د ډیرون سره د شته زمونږ ټولنه کې همدغه سکیږي ډیرو پښتنه دا و دوه ورونه مونږ ودونه لرو او دوه نه لرو. پلار وفات شوه دا خدای دوه چینه لري نو الته د پلار نه ورته دکان او نغدي پیسې او د مرته پاتې دی او څنګه چې زمکم وې دوی خوري ویل چې اوس هغه وی چې ودونه باید منګه وکړو تاسو باید کومک وکړئ ځکه چې تاسو په ګټ کور کې واده کړي په دغه حالت کې په دې ورونو حق لري کنه. دغه دوه مجرد ورونه د خپل مشران ورونه ته وی چې موږ تاسو بالکل حق لري د پلار میراث ته دا ټول پکې یو شان او مسلم حق لري واده کول وی اول لازم هم ده چې دوی ته باید د کور ور برابر کړی شي ځکه هغه هم دغه پلار مال نه دی هم دغه رور حقونه ځانته کورونه جوړ کړی دي. نو دغه دوا مجرد دلیل دغه د خبر نه معلومه ده چې ولاده پلار نه ولې 100 روپۍ پاتې دي وازمه کم دی خوري کله چې کم جریب دو جریب ازمه قبل لري ابا خوري نو په خاص ټول افاغه ته نه دا ورکړ شوی کم کال به خوري نو بالکل. نو دغه په دې کې ورسره شریک دي په دې ازمه کې او په دې سچ پلان نه دوی ته پاتې دي دا مساوي دي البته چې مساوي ورونه او نسبي ورونه وي دوی صحیح ده دسي په نام هغه نوی مطلب نامزاد برادر کنه لکه په زوی توب نه نی ولا پاغې نه نی ولا هغه حق پکې نه کیږي کچیرته دا د نسبی ورونه وي نو په کامله معنا سره دوی د مال کې شریک دي. البته ول حق هم ما نظر هم دغه چې دوی باید کورونه آباد شي له هغه نه د ګډ مال دغه ګډ نه پیسې. تاسو ته شریف افغان دویمه پښتنه ته چې که نشه نه پیغم چې په دې پښتنه نه پیږي خو به هم پښتنه راخلو د ویل چې زنا څومره جرم دی د شریعت لمخې. زنا قران کریم کې 15 سپاره کې وایي چې ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء ومقتا وساء سبيلا. زنا اسباب الله تعالی منع کړی دي ګناي کبیره ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وایي چې لو هغه مهلکونه هغه چې انسان هلاکوي ګناهونه نه ځان وساتي یو پکې زنا ده. نو ګناي کبیره ده او انسان باید دینه منشي او استغفار به ولا سره غشي. مننه به هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غوړی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني پښتنه وکړئ. ما پوښتنه دا چې تاسو د مخکې تاسو په دغه جبانه د تاسو او استغفار باندې کنه استغفار تنا استغفار وایي چې مقصد د استغفار ده. دا مې پوښتنه واخه
شي ده چې زما په خواه چې دا ما سره سمه ده بیا نه کوي ښه په کور کښې ما ته وایي بله ښځه در باندې کومه وایي بله ښځه در باندې کوم بل جلکیانو سره هم غږېږي بعضې خلک وایي زه که کور کښې ژاړم یا څه شی داسې مېړه سره مې لږ عداوت شي کومه خوښې مې دوی را ته وایي وایي هېڅ خبره هم نهسه څه شی که په قسمت کښې دی هغه در رسېږي زه باید څه شی وکړمه دا قسمت یعنې په بل کېږي نه یعنې څه شی که په قسمت کښې دی لیکل شوي وي هماغه حتمان ګوري ما ورته وایه مولوي صاحب یو رڼا په دې باندې وایي چې زه باید څه شی وکړم سمه ده خپرونه ګوره ډاکټر صاحب په دې اړه معلومات درکړي ډاکټر صاحب راځو سردار اکبر چې له فاریاب نه اړیکه نیولې پوښتنه دا ووایي که چېرې هلته کومه نجلۍ ده چې کوژده شوې ده مېړې خارج ته تللی دی مېړه بېرته نه راځي چې تر څو نجلۍ واده کړي او دوی ته هم نه حاضرېږي چې اوس طلاق واچوي پرېږدي دوی بل چا ته ورکړي همداسې د ډېرو د پېغلو ژوند دغسې د تباهۍ سره مخامخ دی څه باید وکړي دا چې خلک د جلی والا البته شریعت اسلامي خو اول بته د ورک شوي باره کښې دغسې مسله لري مثال امام بانیفه هلته شل کاله ویلي امام مالک رحمه الله ویلي که چا مېړه ورک شو درې کالو پورې دا صبر کوی شي اوس دا ژوندی ده او دی نه طلاقېږي خپله ښځه او نه راځي واده تیارېږي البته دې ته صبر کول هغه دي تر څو هغه باید نصیحت ورته وکړل شي د اسلامي احکامو هېواد نه بهر دی نو نصیحت به ورته څوک وکړي هېواد نه نور داسې مدد ورسره وکړي چې راوستلی شي البته ضرور نو او که چېرته نصیحت هم اثر ونه کړي بیا ځکه مشکل باید حل شي نو چې نصیحت هغه ته هغه نه کړي بیا و دا ښځه حق لري چې خپله د طلاق واخلي څنګه یې واخلي چا ته لاړه شي حاکم ته ورشي قاضي ته ورشي او دا بیان دې وکړي البته وروسته د قاضي د فیصلې نه دا کوی شي هغه واخلي طلاق واخلي مننه بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زمونږ غږ اورئ بلې السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ ما پوښتنه مولای صاحب چې دا داسې دی ما قصر ژوندی وي او دا ما هغه ته لېوره ته چې دا ځمکه ورکړې ده نیم جره مشرانه اوس دا ما سړی مړ ده زما شکر درته ګران دي دوه نجونوکۍ وې دوه هلکان اوس دا هلک مې شکر دل سړی ده اوس وایي چې زه دغه ځکه مې سره مې زمنو ته بېلوي تر کله چې زما تره خوړله خو ما غږله ورته کاوه اوس مې چې تره اخلي زمنو ته یې بېلوي نو اوس زه هغه کوم د همځکه خپل حق مې چې راخلم که دغه لږ رڼا واچېږي باندې چې دغه زما زمنو ته کوم جنجال جوړ نه کړي دغه همځکه کېږي زما زمنو ته او که نه کېږي دغه خورې ټلیفون ټلیفون مه قطع کوه تا ویلې چې هغه وخت کښې ستا خسر ژوندی و او د ستا یو لیور ته د خسر د ځمکه در کړې وه تاسو ته یې ځمکه نه وه در کړې زما خسر ژوندی و زما سړی ژوندی و زما خسر جیک شو د مشر زوی ته نیم جرم ځکه مشرانه ورکړه موږ ټوله دوله جرمه ځکه درلودله نیم جرم ځکه مشرانه ورکړه زما سړی مړ شو دا نهه کاله کېږي چې مړ ده اوس مې شکر زمن غټ شوي دي یو څه د خلک هم شیطانت ورته کوي یو څه خپله هم احتیاط شوي دي اوس مې زوی وایي چې دا زما تره جدېږي دا خپل زمنو ته خپله دا مځکه بېلوي خپله مځکه موږ خو بېله ده د هغو بېله ده دا مځکه بېلوي یعنی لانجه او جنجال هم په مشرانه ځمکه کښې ده چې نیم جریب ده همداسې ده که نه مال تاسو غواړی چې هغه نیم جریب چې مشرانه ورکړ شوي ده هغه کښې خپل حق واخلئ سمه ده ډاکټر صاحب راځو هم د دې خور پوښتنې ته راځو پوښتنې تاسو واورېدله ځمکه د دې خسر ته تقسیم کړې ده ټولو ته برابره مشر زوی ته نیم جریب اضافه او مشرانه ورکړې ده البته خپل پلار یې زوی ته ورکړې مشرانه نیم جریب اضافه یې ورکړې ده اوس نو دغه نفر هم مړ دی اوس خپلو زامنو کښې تقسیموي د دې زنانه زامن وایي چې دا موږ نه پرېږدو ځکه دا نیم جریب د اضافه اخیستې ده شریعت په دې اړه څه وایي البته شریعت کښې مشرانه او کشرانه نشته شریعت ته هغه معلوم کړي چې فلذکر مثل حظ الانثیین
خزی ته د سړی زنانه ته د سړی دوه برابر ده صحیح ده مثلا سړی ته دوه جریبه خزی ته نیم جریبه هغه رسیږي برخه رسیږي اوس کچیر ته ال هغه وخت کې د نور بچیان بدی باندې هغه کړی وي خاتونه تر اخیسته وي او قانی کړی وي چې دا ماته په د مشانه ورکړ وغو ام ته قانی او خط لري او خو ډاکټر صاحب خو هیڅ پلار خو هیڅ ضرورت نه لري چې بچینه خط زکه وخلی چې لکه موضوع حاکم زمونږ موضوع حاکم دی کنه پلار فعلا دلته حاکم دی ضرور د ځمکه مالک دی نو هغه څه ضرورت لري چې بچینه خط وخلی خو خپل حاکم دی دته دوه جری بور کړی نور ته یو یو مثال اسلام ټول معاملو کې خط ضرور کړی دا هغه پلار زوی سره کوي کورور لور سره په دې معنی خپل دی اقرار کوي لکه دا اوس چې خور اقرار وکړ اقرار خو دی منکر خو نه دی مقر دی منکر نه دی په دې منکر نه دی وای چې مشرانه ور کړی دا وچون کی زما تر ته ور کړی اوس ورورین ته نه پرې دمانو تر من نشته مړ دی اوس ځامن باید وانخلی مونږ اوس ربه شریکو کله چې قرار کین نو قاضی دی فیصله نو ورسته دا زما کې خلکو کیږي چاته چې ور کړی دا د هغه ملکیت ده د نور نور حق نه لري سمه ده راځو د سراج الدین پښتنه ته دی ویل چې بابا می دو ورونه او څلور خويند لري د دې خپل میراث تقسیم شوه دی پښتنه دا سی و به د پلار المسیر کیږي زمکه تقسیم شوې ده د خپل پلار مې نه غوښتل چې خپل حق د تر زامن نه یا ترون نه واخلي دی په مجلس کې ماړې ترخی ترخی خبرې وکړي ځکه د سوالو لکه روپو خبره و ضرور پلار دې بده بده خبرې کړي و پلار رانه خفه ده و دې کې بز مجرم يم کنه ګناګار به يم کنه پلار دې نه خفه ده بله د پلار په خفقان سره و شریعت اسلامي کې انسان ګناګاریږي اوس به ټول هلې ځلې دا همدغه وکړي چې خپل پلار راضي کړي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابي کریم راغی او ته اے رسول ای العمل افضل کوم عمل ماته ډیر بهتر یو عمل راوخه اول خپل مور خدمت وکړه بیا راغی بیا خپل مور خدمت وکړه بیا راغی خپل مور خدمت وکړه څلورم بزلی وتویل د خپل پلار خدمت او د خوشاله ساته نو اوس کچانه پلار خفوي نو دی به ضرور هلی زلی او هر طریقه وي چې تر څو غزان نه راضی کی البته په دې الفو سره دی ناقص ده او خطا تر شوی راځو د یورو پښتنه و نو می وانه خسته آیت کرسی په دې شی نو لیکل شي وي اکثره زنانې هم غاړه کې اچي او کناري نه غاړه کې واچي د شرط لمخه به جرم نه وي آیت کرسی د نور ډیر آیاتونه د غاړي تا چول اکثر بس د حدیث زکه صراحت نم دسه چې من علق شيئا وکل الیه چا شی ځان ته زوړند ک وغه مغه تسپرل کیږي الله تعالی وز به د غیزی من اخل نور سره سوال کوم نور سره جواب کوم خپل کار دکې مغه تار ته دایمه سپارلې ده البته آیت کرسی ویل نو د آیتونه وکول رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام طریقه دا نه واغوم ته د آیت کرسی زده واغوم ته د آیتونه زده خود د مولی او ځان په چفکاو نو موږ باید د هغه د طریقې نه په هر طریقه کې په هر عمل کې باید هغه پسې غز موږ معلمین دي غز موږ راهنمایان دي باید هغه پسې هیڅ صحابي کریم او هیڅ رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هم آیت کرسی زوړند کړی نه ده البته هر منځنه باندې ویلې هر مشکل ځای کې ویلې بلکې ابو هرره رضی الله عنه ته بل دا وصیت او تعلیم ورکړي چې آیت کرسی دا شی چې تا هر غم نه هر مصیبت نه ساتي بلکې د ضرورت نه چې دا ځان سره زوړندوه نو زموږ معلمین هم غدي بد امغه متابعت او پیروي وشي مننه ډاکټر صاحب به مړی کړو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مې شه مهرباني پښتنه وکړئ سمې الله مې سمې الله د کابل ولایت نن تاسو سره پاړی مهرباني مولای ته محترم دا بدر جنگ چې ماشوم شهید شو داري نوم څه بدر جنگ چې ماشوم شهید شو او داري نوم څه بل پښتنه خو نه لري استعمال زمون میرمن ادم قرار وخت زبان بازی کوي مال الکس چې دغه ورته وو کې ویل کېږي سوه نو اکثر خويندې ګيله کوي چې مړونه قدر نه کوي لومړنه نارینه ده چې لخوا شکایت وکړي لومړی هم دې پښتني ترازو کمی خزي چې خپل خاوند سره جنگ کوي بدره دی وای څومره جرم ده رسول الله صلی الله علیه وسلم
له د امت لدغه برخه نازانه او برخه ندوی ته خاص او حدیث را لګل چې په خزو باندې فرض 15 وخته خپل منځونه وکي او د میړه خاص احترام وکي اطاعت وکي دخل الجنه داخلي دي شي جنت ته په هر لار چې دی په هر دروازه چې دی خوښوي نو هر خزه چې د میړه اطاعت نه کوي او د میړه خپل خاون پرېونه کوي بلکې بلعکس دغه بده شزي وي دا ګناه ده او سلونه مصیبار کې بيخي ویل فإن خفتم كتاب دیغي لبد رد ویل نه داريږي نو فعليكم بي پتاسو باندې اول زي ور سره بیل کوي هم بستري ور سره مکوي وهجروهن في المضاجع او سره خبري ور سره باندې کوي بیا وت نصيحت ده او نصيحت نور است ان شاء الله دا به سم شي او نصيحت به ته وکړ شي اسلامي تربيه ورکړ شي او اسلامي احکامات هغه ته بیان کړ شي تر رسول دغه کار نه من کړ شي من را ډاکټر سبرازو د حضرت الله پښتون ته دوی ویلي فکر کوم دوی نظامی وظیفه لري وکړه چې المونس کو خپل رئیس خپل مشر ورته وګ کی دوه رکعات مو کړی وي بس سلام وګرځو ورمنډ کو نور مونس پاتې شي بیا ورسته وکړ شو یا ونکړ شو په تاغه وخت کې لکه موضوع زمونږ د حاکم حقوق دي آیا حاکم دا حق لري چې په خپل رعایت باندې چې په خپل منځو ولاړو په خپل مامور باندې غو کې او هغه مونږ پرې دی واغ ته ورشي شرط اجازه ورکي د مونږ خپل خبرو کې ویل جناب سیرت صاحب د حاکم ټول امرونه د منلو وړ نه دي انما الطاعه في المعروف یقینا د حاکم خبره منی د حاکم اطاعت هغه وخت کې واجب ده لازم ده چې هغه ته په نیکو کار وغه کې ته چې هلته منځ باندې ولاړ تا رئیس ستا بل څوک حق نه لري چې په تا باندې امر وکړي چې ما تراشه بل حدیث دین او صفات لا طاعه لمخلوق في معصيه الخالق منذ عبادت ده د الله تعالی ته خاص درې دل دي الله تعالی سره مناجات دي نو دغه مناجات او قطع کول د دغه عبادت او قطع کول د رئیس په امر باندې د حاکم په امر باندې د روانه ده بلکې رئیس ته د بلکې د امر په ځای کول نه اسلامي شریعت دا نه وي چې د امر باید په ځای شي یعنی خپل مونږ باید دوام خپل مونږ باید دوام ورکړي سم ده ارزو د شبنم پښتون ته دی ویل چې استغفار پاره خبره کول وي څه ډول باید ویل شي په شپارس نه هیڅ تمه سپاره کوم د سړي فقل تستغفروا ربكم انه كان غفارا رسول الله تعالی د استغفار فائدې خو دي لیدي به رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته اي خبر یاستي زه په ورځ کې لاویاونه ترسلو زل استغفر الله ام دغه الفاظ استغفر الله دا وایم نو دته دا جواب د زمونږ چې دوی به ام دغه الفاظ وي استغفر الله استغفر الله به بعض امامان وي چې دغه استغفار سره باید واتوب الیه ویل شي لکه ته په سوره اذا جاء نصر الله والفتح واستغفره انه كان توابا هر هغه استغفار چې توبې نو ورسته دا ډېر فائدمن دي لاغه استغفار نه چم دسی ول شي نو دغه استغفار قوي استغفار دي چې استغفر الله واتوب الی بلکې دا الفاظ هم صحیح دي چې استغفر الله بس مننه لك سب هم اړیکلو السلام علیکم ورحمت الله خالد از موږ غوري السلام علیکم وعلیکم السلام خوشاله اوسې مهرباني پښتنه وکړي ما مور ته په کوم ډول پښتنه او سیستم یو تر مو ست ورکو یا څنګه زره یا لزره هر څومره کیو دا پیسې ته په وخت مون ته ورنه کیو او خپل نه ته راو دي چې دې سره جام یا جام یا له حضور او نو څنګه هم است قرض سماله ډاکټر صاحب راځو د خالد پښتنه ته یو قرض څوک چاته ورکی 15000 لزره هر څومره چوي نټه ورته خودلی مثال دغه میشته په دې تاریخ در کوم هغه ونه توانیږي بس پیسې ورسره پیدا نشي شرن اجازه لري چې جنجالو کی شرن اجازه وسره زو دغه سره تشریح کو قرض حسن موږ د تعریف کو یو چاته دی خپل مشکل لپاره قرض حسن اور کول بیر ته پاغه باندې سپارل بغیر قدم کم زیادت او نقصان نه 15000 دی هغه 15000 سل نه ور کول او سلور زره نه سو نه ورکو 15000 روپیه بیرته ورکول دی ورزی بیرته هغه ته هغه کی او غی نه لري الله تعالی دې بارک آیات راغی و ان کان ذو عسره فنزره الى میسره کچې ته ستاده قرضدار تنگ دستوي دغه وخت چې ته ورزی
د نه لري اسلامي آداب اسلامي شريعت د جنگ باندې امر نه کوي ډیر زر دروازې ټکول باندې امر نه کوي فنذيرتن الى ما پس مهلت پر کول دي دلته رسول الله صلى الله عليه وسلم احاديث هم را نقل کړي وي من انظر تاچ وکت الخبل قرضدار ته تر یو مدت پوري او یې بيخي معاف ک از الله الله على طلب دي خپل د عرش سور لاندې په هغه ورځ هیڅ سورې بني د سړې با خپل عرش سور لاندې زیاده تور کړ شي نو اسلامي آداب اسلامي تربیه امدا ده چې قرضدار تنگ دسته وو نو جنگ باندې اسلام امر نه کوي هغه تنگول امر نه کوي بلکې هغه ته مهلت ورکول دي مننه ډاکټر صاحب رازو د شبنم بلې پښتنې ته د نو د خاون سر ټکی و چې خاون را سره سم وضعیت نه کوي ډیره خوند د ګله کوي خپل خاوندانو نه او و کوشش کوي چې بلخز را باندې وکي او څو ورته راغلم نصيحت ورته کړی چې زه دا د قسمت خبره ده که قسمت کې بل بنه درمانوي خراب شي او که بل بنه نوي را باندې شي څو کې دا خور قسمت ته انتظار وباسي که خاون سره مقاومت وکي البته زمام دي تم دا نصيحت ده چې دا قسمتونه دي او بلکې اسلامي شريعت ته اجازه ورکړي کله چې عادل کوي شي انصاف کوي شي فإن خفتم ألا تعدلوا دين مطلب كثير تداريج تعديل نشي كولا عادل وإنصاف عادل وإنصاف نشي كولا بيام دا يوخزا كثير تإنصاف كوي شيء عادل كوي شيء نو إسلام جي كلي جازا وركلي دي چا أغتا اعتبار نلري چي دا بايد رأي نولي رأي ولي بلا خزا مطلب دماغي خزي خبر سيدة چي دا خبر قسمت دي منتظر وسي البت دي دي سريانو لخزو سارا بد چلن كول دا اسلامي آداب نه دي اسلامي تربيه اسکل دانه ده او بلکې دا ګناه کې راځي او د خپل د كلكم راع و كلكم مسؤول عن رعيته خذا د دې خاون رعيت ده لدي سره بچلن کول دا اسلام هغه حدیث وي هغه حاکم هغه سلطان چې له طلبه د خپل سیوري لاندې ځای ورکوي خلاف د هغه ظالم پاچا ظالم حاکم ظالم راع نو دته نه یې زیشته پاره کې بلکې ګنا ده خزو سره بچلن او بدی شازیا وته ویل مننه ډاکټر صاحب یو پښتنه چې پرون چاره لګلې و هغه دا چې حاجی عبد الله غاده پښتنه را لګلې و او پښتنه دا سی و چې کړه چې مسلمان وفات شي او قبر کې کی خودل شي او د پاسه په خاورې واچول شي او بیا علما و درېږي د قبر دواړو طرفونو ته څو آیاتونه تلاوت کوي و آیا شرعي عمل ده دغه علماء کرام او اختلاف ده بعض علماء دي تقایل دي چې و هغه د الف لام میم بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ها حدیث نه راخلی مستند دي چې هغه لقینو موتاکم بلا اله الا الله خپل مړوتا کله چې د ځنګدن وخت کې لا اله الا الله تلقین ورکوي او بل حدیث ده چې د باندې دغه وخت یاسین شریف وای بل د حدیث ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو په دې قبر په سر باندې سوره الف لام میم دې سوره بقره دا اوله حصه او دې سوره عامه اخیری درې سورتونه ویل بعض علماء چې نه د مغزن کدن وخت کې او بعض علماء چې دې قبر په وخت کې په باندې ویل کیږي ترسو هغه باندې هغه سوال جواب اسانه شي مننه رحمت الله پښتني تر زبې وو چې پښتني راته وانه خستله چې په چین مسلمانانو حکومت کړی کنه من رزو یو خلافت خلافت الراشده دا مشهوره مساله چې سیدنا ابو بکر رضی الله عنه سیدنا عثمان رضی الله عنه سیدنا عمر رضی الله عنه سیدنا علی رضی الله عنه دته خلافت الراشده ویل شو په صحیح معنا سره بیا وروسته لغونه معاویه رضی الله عنه راغی معاویه رضی الله عنه هم خلافته وروسته لمعاویه دا خلافت معنا او دا دی حکومت واګه د خلکو هغه ته ورغی چې تقریبا دا شیشو جمهوریت جمهوریت د خلکو حکومت سیده نو بیا هغه نورست امویان پیدا شو تقریبا 100 کال هغه وکړ بلند ټکو وخت مو او هغه نورست بیا عباسیان راغل نو عباسیان دورته هم جمهوریت خلافت نشو جمهوریت ویل شو خو خلافت ته صرف په دې باندې ویل شو چې دا خلافت و دی غو خپلوانو رازو چین د ملکو باندې و دلته مسلمانانو حکومت کوي بلکې اوس هم اغشته ده البته جمهوریت خلافت نه دلته مننه ډاکټر صدا د خبرونه د پښې شبې ته تاسو مننه کوم دا درنه وريدن کول تاسو هم مننه چې تر دې دمه را سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مو پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ